السلام علیکم. لٹریچر ریویو یقیناً چې په ریسرچ کې انتہائی اهم رول په دیو جب پلے کوي چې دا ستا سکالرشپ هم ڈسپلے کوي چې ته څومره په خپل ټاپک باندې پوهیږي او دا هغې سره ستا څومره تعلق او رشته تا جوړه کړې ده او هغه د هغې پته لګي ستا د لٹریچر ریویو نه. او بل دا ده چې که فرض که تاسو ریویو صحیح نه کړي یا تاسو د هغې فیلډ کې د لٹریچر نه نه یې خبر نو د دې مطلب دا شو چې تاسو په صحیح معنو کې د ریسرچ کولو په پوزیشن کې نه یې. نو اوس درته په دې سیشن کې یو څو موټے موټے مطلب نکات ویم چې په لٹریچر ریویو کې کم سیزونه داسې دي چې د هغې تاسو ته خیال ساتل پکار دي. نو که فرض که موږ وګورو نو یو خو عموماً هغه خبره ما تاسو ته په سٹارټ کې هم کړې وه چې په ریسرچ پروپوزل کې عام طور لٹریچر ریویو فل نه وي. څه خلک وایي چې به ملي که پکې آن اینڈ آف که چېرته د چا ریفرنس ورکې په پروپوزل کې ټیک ده او نور داسې سپریټ ریویو ته څه خاص ضرورت نشته. خو د زیاتو خلکو دا رایې ده چې یاره څه اوورویو پکار ده څه محدود شان د درې سټډیزو یا د پنځو یا د دوو په دغه سینس کې او هغه چې جسټ ټو شو چې تا په دې خپل ټاپک باندې کم از کم تا ځان دا کوالیفایډ ګڼي چې په دې زه ریسرچ کولی شم. بیا چې دی د دې فایده څه کیدای شي د یو ریډر دپاره د هغې فایده دا کیدای شي چې یو خو په دې ټاپک خو تا ریسرچ کړی دی خو ریډر خو پې نه دی کړی نو تا هغه ریډر ته بیکګراؤنډ انفارمیشن ورکړي چې دا ستا دا کم ټاپک دی د دې د مخکې بیکګراؤنډ څه دی په دې باندې مخکې خلکو په کم اینګلس باندې کار کړی دی د ریسرچ فائنډنګ څه دي په دې کې کم کم ایریاز دي چې هغه ایڈریس شوي دي کم کم ایریاز داسې دي چې هغه نه دي ایڈریس شوي او په کومه طریقه باندې به ستا ریسرچ چې دی هغه د ایگزیسټنګ لٹریچر ته یو کانټریبیوشن ورکړي ته به پکې ایډیشن وکړي. چې کله مونږ لٹریچر ریویو کوو نو د میټیریلس دا ټکی ما دلته یوز کړی دی او د هغې نه تاسو دا مطلب اخیستی شئ چې کوم میټیریلس کې تاسو ریسرچ پیپر دی یا یو کتاب دی یا هر قسم سورس چې ستاسو وي نو هغه کیدای شي. نو مونږ وایو چې کله مونږ لٹریچر ریویو کوو نو هغه خو بیسټ وي په دې ډفرنټ میټیریل باندې. نو د دې کریکټرسټکس څه پکار دي کم سیزونه مونږ ته انکلوډ کول پکار دي په څه طریقه باندې زمونږ اپروچ څنګه پکار دی. نو په هغې کې یو امپورټنټ خبره دا ده چې دا پکار ده چې دا لیټیسټ وي. لیټیسټ نه زمونږ مطلب دا دی چې دا آؤټ ډیټیډ نه وي. تاسو ته خپت ده چې په دنیا کې د ریسرچ په دنیا کې ټیکنالوجیکلی یا چې کوم زمونږ څومره مختلف فیلډس دي په هغې کې ریسرچ روان دی په هغې کې چینجز روان دي په هغې کې امپروومنټس روان دي. نو که فرض که ته یو داسې ریسرچ پیپر راواخلي چې هغه 50 کاله زوړ یا 40 کاله زوړ او د هغې په بیسس باندې ته خپل آرګیومنټ ډیولپ کړې نو این ممکن ده چې د هغې نه وروسته نور ریسرچ په هغه ایریا کې شوی وي او هغه دا کمی خبرې چې ته په کوم پیپر کې ګورې هغه او ډیټیډ دي د هغې په ځای نوي سیزونه راغلي. نو د نوي سیزونو به تا ته څنګه پته لګي هغه به تا ته د لیټیسټ لیټریچر نه پته لګي. لکه که ته ریسرچ پیپر ګورې نو د 50 سالو زړې ریسرچ پیپر نه خدا ده چې ته 15 کاله زړه ریسرچ پیپر وګورې. او په دې کې ما تاسو ته د ګوګل سکالر په حواله سره یو ځل خبره کړې وه چې تاسو کله په ګوګل سکالر کې سرچ کوئ نو په هغې کې یو فلټر یې ورکړی او هغه فلټر چې ته کله آن کې لکه فار اگزامپل ته ورله 2010 ورکې یا ولا 14 ورکې یا ولا 15 ورکې نو د هغې نه زوړ لٹریچر به هغه تا ته نه راړئ. نو ته دا ډیټرمین کولی شي چې یاره کم از کم د ګوګل په حواله سره کم ریسنٹ لٹریچر اویلیبل دی. نو همیشه به کوشش کوئ ها ځینې ایشوز داسې دي چې په هغې کې دا آرګیومنټ ډیر زیات ویلډ نه وي لکه تھیوریټیکل شو یا چې دی نو د یو رایټر په حواله سره شو هغې کې عموماً د هغه چې کوم ورکس وي نو هغه خو به زاړه خو چې څومره رایټر جوړي هغومره به هغه لیکل زاړئ. نو په هغې کې د دې هرګز دا مقصد نه دی چې تاسو به بیخي لکه
زول لٹریچر نه دخ کوي چې کله د ریسرچ دنیا ته موږ راشو تاسو بیا ریسنت تر راځي ځکه چې اسی نه چې تاسو په اوډیټډ انفارمیشن باندې خپل ټایم ضایع کوي بیا بل پدې کې د دې لٹریچر یا د ریسرچ پیپرز شو یا بوکس شو پدې کې به تاسو کوشش کوئ چې دا اوبجیکټیوی او انبایسټی یو سوال داسې کېدای شي چې یاره دا به موږ څنګه ډیټرمین کوو چې یاره دا اوبجیکټیو دی یا انبایسټ دی نو دا خو داسې یو په خپله باندې لږ داسې ریلیټیو ټایپ کوېسچن دی خو د دې نه تاسو دا مطلب اخیستی شئ چې کله یو سیز د هغې ایویلویشن شوی د هغې ریټنګ شوی هغه په یو جرنل کې پبلش شوی یا په هغې باندې کم لیکل شوی نو ته د هغې او بل دا ده چې په دې کې مور امپورټنټ دا دی چې کله یو سړی ریسرچ تاسو ګورئ نو پکار ده چې لږ د هغه د بیکګراوند نه هم که ضرورت وي نو چې ځان ته خبر کړئ چې د دې رایټر یا د دې ریسرچر یا د دې سکالر خپل څه بیکګراوند دی نو په هغه بیسس باندې تاسو دا ډیټرمین کولی شئ چې یاره دا میټیریل چې دی نو دا څومره انفارمیټیو دی او څومره انبایسټ دی او څومره اوبجیکټیو دی ستا په ایریا آف ریسرچ کې بل په دې کې یو امپورټنټ پوائنټ دا دی چې لکه تاسو به ریلیونټ لٹریچر راخلئ د ریلیونټ لٹریچر نه مقصد دا دی چې ته په کوم ټاپک باندې ریسرچ کې نو پکار ده چې ستا د ټاپک چې کوم مین کمپوننټس دي لکه یا ناول دی په ناول کې کیریکټر دی یا په کیریکټر کې دا کیریکټر ټایپس دي نو چې داسې قسمه میټیریل ته راواخلي چې هغه هم دا ایریاز کور کوي نه کې ته داسې ډېر داسې براډر ایریا کې لاړ شي په لٹریچر باندې ته راوالي نو شاید چې هغه به ستا سره ډېر زیات ریلیونټ نه وي نو تاسو به کوشش کوئ چې په کومه ایریا کې تاسو ریسرچ کوئ نو چې د هغه ایریا سره ریلیټډ میټیریل انتخاب تاسو وکړئ د خپل ریویو دپاره دا یو داسې بل پوائنٹ دا دې د تعداد د حوالے سره دی چې تاسو کله خپل لٹریچر ریویو د پاره میټیریل سلیکټ کوئ نو د دې خو خاص مونږ د تعداد تعین نشو کولای چې یاره څومره ریسرچ پیپر تاسو ته قتل پکار دی څومره تاسو ته بکس قتل پکار دی دا ډیپینڈ کوي ستاسو په ټایم باندې ستاسو په ریسورسز باندې ستاسو په لایبرری باندې چې تاسو ته څومره ایکسس دی څومره د سره د ریډنګ ټایم اویلیبل دی خو عموما موږ دا ویلی شو چې ډیر زیات سټڈی هم ریډنګ نه دی پکارو او ډیر کم هم نه دی پکار چې کم از کم ستا هغه ټاپک چې کم ریلیټډ دی چې د هغې سره ته انصاف کولی شي نو چې د دو نه حده پورې نو تاسو د ځان نه دا فتوا اخیستی شئ چې دا څومره دی لکه فار اگزامپل که تاسو زمانه تپوس وکئ نو په بی ایس لیول باندې که فرض که تاسو د شپږو نواله د اتو پورې سورسز یا ریفرنسز راواخلئ او هغه ریډ کوي او دا چې هغه اپډیټډ او ریلیونټ دي نو زما خیال دی چې لکه هغه به کافي چې ستا آرګیومنټ په سپورټ کی دغه شان په ایم فل لیول باندې یا په پی ایچ ڈی لیول باندې بیا خو په هغه کې کتابونه ډیریږي مو خو چونکې هلته د انسان اپروچ هم میچیور شوی نو هلته شاید چې بیا د دې نمبر دومره اهمیت نه وي ټل سچ ټایم چې یاره تا ته پته ولګي چې زما کومه ایریا ده یا کوم پوائنټ زه ډسکس کول غواړم نو په هغې باندې زما سره انف میټیریل اویلیبل دي بل پکې دا یو خبره په ذهن کې ساتئ چې تاسو کم هم میټیریل سلیکټ کوئ نو پکار ده چې دا پیئر ریویو دي پیئر ریویوډ یا هغه لٹریچر یا هغه لیکل چې هغه د ایویلویشن نه پاس شوی نو عموما چې په جرنلو کې په ریسرچ جرنلو کې چې کوم آرټیکلس پبلش کیږي نو د پبلیکیشن نه مخکې هغه په هغه فیلډ کې چې کوم ریلیونټ ریسرچرز دي کوالیفایډ ریسرچرز دي نو هغه د هغې ریډنګ کوي په هغې باندې خپل کمنټس ورکوي په هغې کې که څه غلطي یا شارټ کمنګ وي هغه آیډینټیفای کوي بیا اکارډنګلی هغه ایډریس کیږي او چې کله هغه ایشوز ایډریس شي نو هغه پیپر پبلش شي نو دغې ته تاسو داسې قسمه تاسو به د اتنټیک ریسرچ جرنلس نه آرټیکل راخلئ لږ به ګورئ چې یاره د دې ریسرچ جرنل سټینډنګ څه دی په دې کې که تاسو څوک ته ریسرچ په دنیا کې ډېر زیات نه وئ نو تاسو یو اگزامپل اخیستی شئ په پاکستانو جرنلو کې چې هغه د ایچ ای سی سره ریکګنایز دي
بیا په دنیا کې چې دینو لکه د آکسفورد جرنل شو یا د کیمبریج شو یا نور داسې خخه پبلشرز دي او دا غي بیا امپیکټ فیکٹر د غزان له یو دنیا دا چې پاغه باندې یو بیل بحث کې دی شي خو زما مقصد دا دی چې زکل دا پوینټ وې منو زما په ذهن کې داسې سورسز دي چې هغه ما نو ابزرو کړی دي چې خلک هغه سایت کوي دا غي په بیسز باندې دغه کوي نو دغه پیر ریویو نه لکه زه تاسو له یو سیمپل اگزامپل دا ویکیپیډیا درکم په ویکیپیډیا کې نن سبا چې تاسو په ګوګل کې چرته هم سرچ ورکوئ نو عموما فرسٹ آپشن تاسو ته د ویکیپیډیا راځي ویکیپیډیا 100% اوتھینټک یا ریلایبل سورس ان ا سینس په دې نه دی چې تاسو کې دیشي په تاسو کې ډیرو خلکو ٹرائی نه کړي او تاسو هم په ویکیپیډیا کې لیکل کولای شئ اگر چې دا غي س ایډیټوریل ټرمز اینڈ کنډیشنز دي او هغه به ستا دغه انالیسس کوي د میټیریل چې څه قسمه میټیریل اپلوډ کې خو د هغې د صحیح او د غلط ذمواری تاسو نشئ اخیستی چې یاره په ویکیپیډیا کې تا کم سورس بیا مونږو اگر چې زما د سوال هرگز یا زما د دې خبرې دا مقصد نه دی چې په ویکیپیډیا کې سدینو هغه دروغ وي مونږ ټول خلک چې دي نو په سناسه طریقه باندې د ویکیپیډیا نه هیلپ اخلو د کانسپچوال کلیریټی لپاره ټیک دی خو که فرض کتا سکالرلی یو آرګیومنټ د ویکیپیډیا نه کوټ کې او د هغې سورس تا ته نه معلوم نو مے بی چې هغه ریلایبل نه نو تاسو به د داسې قسمه یا څه خلک چې دی نو هغه په ګوګل کې سرچ کې او هغو ته یو پیج راواوړي هغه یا چا لیکلی نوم یې ورته لیکلی یا نه لیکلی نو داسې قسمه میټیریل به تاسو اوایډ کوئ د کانسپټ د کلیریټي د حده پورې ماته اعتراض نشته خو جنرلی په جنون ریسرچ کې په کار نه ده چې داسې قسمه میټیریل تاسو په خپل لټریچر ریویو کې انکلوډ کړئ کله چې تاسو لټریچر ریویو وکړئ نو د دې پاسیبل آؤټ کمز صحیح او تاسو ته چې د آؤټ کمز پته ولګي نو هم به تاسو ته د دې نه اندازه ولګي چې یار مونږ ته په لټریچر ریویو کې څه پکار دي ځکه چې تاسو به کوشش کوئ چې تاسو هر کله لټریچر ریویو کوئ نو چې دا زه در ته اوس کوم آؤټ کمز ویمه نو پکار ده چې د دې جوابونه یا د آؤټ کمز تاسو دغه افرټ نه راوځي لاولنې پاره کې دا دی چې تکل لیټریچر ریویو کې نو په کار دا ده چې دا ستا په ریسرچ ټاپک باندې یا په پرابلم باندې یا کوم هغه ایریا چې ته پکې ریسرچ کې چې په هغه کې کلیریټي پیدا کی په هغه کې فوکس پیدا کی نو مطلب دا دی چې ستا په ریویو کې به هغه میټیریل شامل چې هغه ستا کلیریټی سی واقعی او ستا فوکس سی واقعی وس که داسې قسمه میټیریل چې هغه په دې یارډ سټیک باندې نه پورا نو مې به چې مونږ دا ویلې شو چې یاره دا ریلیونټ میټیریل دا نو سلیکټ کړې ځکه دا غي په کلیریټی کې او په فوکس کې ستا سره هیلپ ونه کو بل چې دی د دې سره ستا ریسرچ میتھډولوژي ډیره زیاته امپروو کیږي د څه خلکو په ذهن کې به دا راځي چې یاره د دې د میتھډولوژي سره څه تعلق دی نو د دې د میتھډولوژي سره په دې سینس کې تعلق دی چې کله تاسو ریویو کوئ نو چې ته ریسرچ پیپر ګورئ نو هغه ریسرچ پیپر کې هم ستا په ایریا کې ریسرچ شوی او بیا په هغې کې اغل ته هم یو میتھډالوجي یوز شوی نو کېدای شي چې ستا په ذهن کې د خپل ټاپک د انویسټیګیټ کولو لپاره کومه سټریټجي موجودی ته کله ریویو وکې نو تا ته پته ولګي چې یاره زما دا سټریټجي 100% زبردست نه ده او په دې کې خو چې د فلانکي په ریسرچر چې دا کم پیپر ما وکتو نو دا خو د دغه میتھډالوجي خو زما دا غین ډیره زیاته ویلډ او ډیره زیاته ریلیونټ تا نو په دې وجه باندې چې تکل ریویو وکي نو دا وستا پر ریسرچ میتھډالوجي کې امپروومنټ کوي دا وتاله دا سینس تر کوي چې دا تر کم ایریا انویسټیګیټ کول غواړي نو په دې کې رایج الوقت میتھډالوجي څه دي نو که فرض کا ستاسو په ذهن کې اکثر دا راځي چې یاره زما په ذهن کې خو دا ټاپک شته او زه په دې پوهیږم چې یاره دا یو مسله ده خو ماته دا پته نشته چې د دې به دا به په کومه طریقه باندې زه معلومومه نو دا میتھډالوجي چې ده دا به تل ریویو درکوي نو تاسو چې کله میټیریل سلیکټ کوي او په هغې کې تاسو د هغوی میتھډالوجي وګورئ نو تا ته پته ولګي چې اوس زما دپاره کومه میتھډالوجي ده چې په هغې کې زه دا خپله سټڈی فټ کمه بل چې دی نو
دا به ستا په علم کې اضافه کوي او هغه خو بهر صورت په علم کې اضافه کوي دا لږ ډیر داسې جنرلایزډ آؤٹ کم دی خو ستا په ریسرچ ایریا کې به ستا نالج بیس هدخ کوي لکه په تا تا ته به دومره ایمپل انفارمیشن د خپل ریویو نه راشي چې که فرض کړه بیا ته د خپل سوپروایزر سره کینی او هغه سوپروایزر ستا په دې سبجیکټ ایریا کې ریسرچ نه کړی نو هغه چې ستا نه هر قسمه کوېسچن کوي نو ته به د هغه نه زیات په ښه پوزیشن کې چې هغه لته جواب ورکړي او هغه ته سیټیسفای کړي نو ستا دا کانفیډنس چې دی او ستا دا نالج چې په دې خپل ایریا کې دی دا تا ته د کمزګي نه راځي دا تا ته د لیټریچر ریویو نه راځي او اخیرنۍ خبره پکې دا ده چې دا ستا فائنډینګس کنټیکسچوالایز کوي کنټیکسچوالایز کولو د فائنډینګس مطلب دا دی چې تا ته پته ولګي چې زه په کم کانټیکسټ کې خبره کوم ځکه هر کله ته یو پرابلم آیډینټیفای کې نو دا پرابلم به ته په پاسټ کانټیکسټ کې هم فټ کې چې د دې نه مخکې د دې پرابلم په حواله سره په دنیا کې سو او بیا به ته کوشش کې چې لکه ستا دا ته ګوري چې زما به د دې ریسرچ چې کله دا ریډرز وګوري ریسرچرز وګوري نو مخکې به د دې سره کانټیکسټ وي نو دا ټول سیزونه به هم تا ته د لیټریچر ریویو نه دا سلور آؤٹکمز براڈر ما تاسو ته وی دا پکار د چستاسو لیٹریچر ریویو آؤٹکمز تاسو په ذهن کې نو بیا به هغه تاسو له هیلپ تر کوي چې کم قسمه میټیریل انتخاب تاسو ته پکار دی نو امید لرم چې د لیٹریچر ریویو په حواله سره به دا سب پوائنټس تاسو کلیئر شوي چرته یو سیشن به زه چې کله نیکسټ کوم نو زه به بیا په تھیسس کې چې کله موږ لیٹریچر ریویو چیپټر لیکو دا هغه په ارګنایزیشن باندې به موږ ډسکشن کوو نو شاید چې دا خبرې هلته بیا موږ په سناسه طریقه باندې ریپیټ کوو خو په دې سټیج باندې چې تاسو کله په ارلی سټیج کې د خپل ریسرچ نو په کار ده چې د ریویو په حواله سره دا یو سو پوائنټس تاسو په ذهن کې چې یاره دا لیٹریچر ریویو وایسته نو امید ده چې پوه شوي وي کله چا په ذهن کې څه سوالي نو تاسو ټولو ته زه ویلکم ویم په نیکسټ سیشن کې به انشاءالله بیا د پروپوزل په بل پارټ باندې ډسکشن کوو ډیره مهرباني شکریہ